कार्मिक बैठा नहीं हो? دلتا ده غنى دي ورا غنى بنشتا إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه المال والبنون زينة الحياة الدنيا والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير أملا. قرآن الكريم كي الله سبحانه وتعالى فرمي دا مال أو أولاد أو بچي دا الدنيا يو دول دي وزينة دي کچرتا د دین د پاره په کار راغ او په دین کې د استعمال کا خود کامیابی سبب دی کنی نو دا تعالی کما فائدہ او ګټه نه درکئ بلکې ډیر کرته دا تاوان او د نقصان سبب ګرځي چې کله سړی د خپل اولاد صحیح تربیت ونه کی والدین خپل ذمہ داری غادا نه کی دا رنګ مال دا غلط و کارونو کې د ګناه په امورو کې استعمال شي سبب د تباهۍ وګرځي او عجیب خبره داره چې بیرته همدا مال دی همدا اولاد دی په دې جنت هم ګټلې کېږي. رسول الله صلی الله علیه وسلم چې فرمایلی وو کوم هغه اعمال چې د مرګ نه بعد انسان له فایده ورکوي نو په هغې کې یو نیک اولاد ذکر کړی وو، نیک اولاد او ولد صالح يدعو له، دیو انسان نیک اولاد پاتې شي په دنیا کې او دې مور پلار ته دعا کوي نو دا د مرګ نه بعد مور رسیږي د دې اجر او د دې ثواب. د خوږ نبی صلی الله علیه وسلم د اولادو تذکره هغه الحمدلله تاسو واورېدله. د رسول الله صلی الله علیه وسلم د وو بچو تذکره چې درې زامن او څلور لوڼه وي نو دغه شان ته وو د نبی صلی الله علیه وسلم نو سیهم چې په هغه کې یو حسن رضی الله عنه دی چې دا په مدینه کې پیدا شوی و په دریم کال د هجرت باندې او بې 49 هجری کې یو کم 50 هجری کې دی بې وفات شوی دی بلکې شهید شوی دی زهر ولا ورکړی شوی دی. او دغه رنګه بل نو سید رسول الله صلی الله علیه وسلم او حسین رضی الله تعالی عنه
چې د حسن رضی الله عنه یو کال کشر دی په سلورم کال د هجرت دی په مدینه کې پیدا شو او په سن 61 هجری کې دا هم شهید شوی دی د کربلا چې کومه مشهوره واقع ده اگر چې بای کې 90% دروغ دی او 10% په کې رښتیا دی خو په رښتیاو کې دا د چې دی پای کې شهید شوی دی او بل د رسول الله صلی الله علیه وسلم نو سیوا چم د دی فاطمه رضی الله تعالی عنها لور دا او د علی رضی الله عنه لور دا ام کلثوم رضی الله کی ګم ام کلثوم رضی الله عنها چې دا د علی رضی الله عنه لور دا دا د رسول الله صلی الله علیه وسلم د وفات نه مخکې پیدا شوی و او به وروسته زمانه کې د عمر ابن خطاب رضی الله عنه سره د دې نکاح شوی دا عمر رضی الله عنه دا په نکاح د علی نه غوښتلې و د علی رضی الله عنه دا لور ام کلثوم رضی الله عنها علی رضی الله عنه د عمر فاروق رضی الله عنه سخر دی دیکې مرد دی شدید په هغه دشمنانو د صحابه باندې چې دا دروغ وای چې نعوذ بالله د علی رضی الله عنه سره د ابو بکر دشمنی و نعوذ بالله یا ور سره د عمر فاروق رضی الله عنه دشمنی و او حکومت یې نیولې او حق ور لغصب کړی او موږ چا سره چې چا دشمنی غلبې لور نه ورکي هغې سره د کور رشتې نه کوي د علی رضی الله تعالی عنه په زړه کې ډیر غټ احترام و د ابوبکر صدیق رضی الله عنه هغه واقعاتو کې تاسو مخکې واورېده چې کله ورته علی رضی الله عنه بیعت کوو ورته ویلي چې ته زموږ نبی په ژوند کې عزتمند او مشر زموږ ګرځولی نو د نبی د وفات نه بعد دې موږ خپل مشر منو علی رضی الله عنه دا اقرار کړی دی د ابوبکر صدیق رضی الله عنه د عظیم مرتبه نو د عمر رضی الله عنه سره د علی رضی الله عنه دومره مینه و چې خپل لوری ول ورکړی ده ام کلثوم ورله په نکاح باندې ورکړی ده دا د نبی صلی الله علیه وسلم نو سیده او بل د نبی صلی الله علیه وسلم نو سید چې کما دا زینب بنت علی ده د علی رضی الله عنه لور ده دا دوانه چې دی د ام کلثوم او د زینب د نبی علیه السلام نو سید کیږي او د حسن او حسین رضی الله عنهما خويند کیږي دا رنګ د رسول الله صلی الله علیه وسلم یو بل نو سې چې هغه د عثمان رضی الله عنه بچی دی عبد الله دا غنوم دی عبد الله ابن عثمان عثمان رضی الله تعالی عنه نه دا پیدا و د عثمان رضی الله تعالی عنه چې کما د نبی صلی الله علیه وسلم لور په واده ورو قیه دا غینه د عبد الله شوه دا د نبی صلی الله علیه وسلم پنځم نو سې شپږم نو سې چې کوم دی هغه نو سې هغه د ابو العاص چې تاسو ته ما قصه دا غکړې ابو العاص ابن الربیع د نبی صلی الله علیه وسلم مشر لور په واده وا نو امامه بنت ابي العاص امامه رضی الله تعالی عنها دا هم د نبی صلی الله علیه وسلم نو سید او د مشر لور لوریدا د زینب رضی الله تعالی عنها نه پیدا وا نبی علیه السلام ور سره ډیره مینه کوله د خپل نو اسو سره ته امامه په بارک امرازی رضی الله عنها چې نبی علیه السلام با مانځ کې په وګو باندې کېناوله او چرخکته کې د بابې بیرته په ځمکه باندې کېناوله ماشومان سره شفقت او د رسول الله صلی الله علیه وسلم لکه رستو دا غيو دوه درې مثالونه ان شاء الله تعالی مو وایو اوما چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم کم نو سید اغم د ابو العاص زوی دی د علی په نوم باندې علی ابن ابي العاص دا امامه چې کومه واده د دې ورور کېږي او دا د رسول الله صلی الله علیه وسلم په جون کې بیا وفات شوه او دا ماشوم تقریبا وې بلوغ ته نږدې و یعنی د بالغ کېدو نه مخکې مخکې دا وفات شوه دی بیا د رسول الله صلی الله علیه وسلم چې کوم اولاد دی دا د نبی صلی الله علیه وسلم خاندان چې ورته وي او ډیر خلک د دې دعوه کوي او ډیر خلکو دعوه په دلیل او ثبوت باندې صحیح نه ده بازی خلک اسی دعوی کوي چې موږ د نبی علیه السلام په خاندان کې یو او چا سره چې صحیح ثبوت یې او صحیح شجره یې نبی دا هم د سعادت یو خبره ده خو مخکې خطبو کې مدر ته ویلې چې په دې یوازې کار نه کیږي بلکې د نبی صلی الله علیه وسلم تابعداري په دې باندې کار کیږي په دې کار نه کیږي زما پلانې خاندان دی یا ز قریشی ما یا زما بنو هاشم خاندان سره تعلق دی نه په دې صرف کار نه کیږي صرف ځان سړی ځان ته سید وای نه چې هغه شان کردار او هغه شان خسته عقیده د توحید ورسره او ډیر خلک دا دروغ دعوی کوي یي مشرکان عقیده د شرک وي او دا دعوی کوي موږ د نبی علیه السلام نو سی او موږ د نبی علیه السلام خاندان یو لکه په دې پنجاب کې او په دې سند کې
دا گڑی وڑی دا دروغ دعوی کے اکثر خلق او دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پا خاندان کی چکم توحید والا دی خیستا عقیدے دا یو انسان دا نبی علیہ السلام پا کورنی کم دی او بے عقیدے دا توحید دا خوڑی رچت خلق کی دی خوڑی احترام پکاری او دا دیر قدر پکار دی او اللہ رب العالمین دا دس پاک ساتلی دی چی دی صدقی دا چانا ناخلی لکه صدقه به نبی علیہ السلام ناخستن دا کورنۍ ناخلی او دی که صحیح قول دا دی چې بعض علما دا خبره کوي چې خیر دی که په دې وس زمانه کې واخلی دا خبره صحیح نه ده. د مسلمانانو په بیت المال کې پکار ده چې اسلامي حکومت د دوی د خرچي تنظیم کې که خپل وسې نه کیاله او نور د دې لپاره د صدقې دا خو مالونو خیره دی پاکه کورنۍ چې د پیغمبر کورنۍ غدا شینه ناخلی او دا اوس چې دا ځان ته اکثر دا دعوی کوي دا چې موږ د نبی علیه السلام د کورنو والا یو دا ټول دا مرداری نه خوري لګي تاسو ګورئ پنجاب کې او په دې سندھ کې اول خو یې د نصب پته نه لګي دا دروغ دی اکثر تاسو د دې تحقیق وکئ او بیا د هغې نه بعد هر مرداری هغوی اخلي د خلکو نه دی ته نه ګوري چې دې سړي دا مال پاک دی او که مردار دی حلال دی که حرام دی بس خوري نو تش په دې دعوه باندې کار نه کیږي بلکې کردار عقیده خسته اختیارول د نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بیا طریقہ داوا د خپل نوصو مبارک هم داوا او د نور ماشومان مبارک هم د نبی علیہ السلام طریقہ به داوا چې ماشوم پیدا شوه دی نو می ورلا ای خید مزیدار لکه دین مونو دا موضوع بل ګورست کو ځکه دا غین مخ کی او بل عمل دی هغه په کار د چې مونږ بیان کو ډیر مسلمانان د دین نه دی خبر چغیت تحنیق ویل کیږي تحنیق دا د ماشوم لپاره ضروری وی رسول الله صلی الله علیه وسلم د ماشومان لپاره تحنیک کول تحنیک څه ته وای مضغ الشیء ووضعه فی فم الصبی یو سیس جول خوګ او بیا د ماشوم په دی خله کې هغه ور اچول چې هغه وخوري لکه رسول الله صلی الله علیه وسلم په کجوره وجول چې ماشوم به پیدا ش او هغه به شیره کړ په دی خله مبارکه کې ابي به هغه واخستل او ماشوم له به دی تعلق ور ون خلاولا دې لپاره چې هغه پیدا جبه او خوځي او داغه خېټې ته اول خوراک د کجوري هغه داخل شي او دې کې جدا حکمتونه دي علماو دا لیکل ډېر تفصیلی چې دا کجوره چې ډېر طاقتور سیز دي او هر قسم وټامن او د جسم د ضرورت هغه اسباب په کې الله رب العالمین اچولې دي لکه رسول دا غي مختصر تذکر ان شاء الله تعالی مون کوو چې دې کې څومره فائده ده دا تحنیک چې دی دا یو سنت طریقه وا ام المؤمنین سیده عائشه صدیقه رضی الله تعالی عنها فرمایي ان رسول الله صلی الله علیه وسلم کان یؤتى بالصبیان نبی کریم صلی الله علیه وسلم له ما شومان راوړل کېده کما شوم بچ پیدا شو نبی صلی الله علیه وسلم له هغه کور والا راوړل فیبرک علیهم ویحنکهم نبی کریم صلی الله علیه وسلم ورته برکت دعا وکړله او کجوره به وجوه له نبی کریم صلی الله علیه وسلم او غبی شرک علوا پشان او به غما شمله اول دا خوراک ور کړو د مور د پيو نمخ کی مخ کی دا ور کول بکاری ما شمله نو د نبی صلی الله علیه وسلم په زندګی کې باقوی له خلکو راوړلو په هر دور کې چې کوم نیک سړی یا یو نیک عالم وي یا متقی پرهیزګاری په کار د چا غیله سړی ما شوم وی سي مخ کی ردی نشه د مور پي وس کی چا غور له کجوره ور کی ادی کډیر فواید دی رسول الله صلی الله علیه وسلم بدا کار کاو پدی ک عائشہ رضی اللہ عنہ فرمای فاتی بصبی فبال علی رسول الله صلی الله علیه وسلم ته یوزلی یو ماشوم چا د قشن تراوړو د نبی صلی الله علیه وسلم په کپړو مبارک باندې بول وکړو وړی میتیازې وکړلې په او د رسول الله صلی الله علیه وسلم دا مزاج چې سختی به نه کولا او دغه رنګ ماشومان سره به مینا کوله شفقت او دا رفق په کډیر زیت او نرمي په کډیر راو محبت به خاص کر ماشومان سره خو محبت پکاري نبی کریم صلی الله علیه وسلم باندې تقریبا حدیث کې چوغور یو وزل دسي واقعیات راغلي دي چې ماشومان په امتیاز کړی دي او نبی علیہ السلام نه خپه شوه دي نه کنزل کړی دي نه بد ردی ویلی دي چې تاسو ما ستنګ وای چې ماشومان ما دراولې یو زما کپڑے په پلیته وای او دا غصه نه دا کړی یا دا ویلی چې لری که زمانه مخه نه دا بیا را لاره نه وړي دا ټکی نه دی ویل دا رسول الله صلی الله علیه وسلم کې دا بد خصلت نه بلکې خو خوینه پکې خپل خصلتونه ذکر ورته الله رب العالمین رحمت للعالمین ویل دی د ټول عالم د پاره رحمت دی محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم یوازې انسانانو د پاره نه
بلکہ بزناورو باندی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم رحمت او دغه رنگ شفقت کړی دی. نبی صلی اللہ علیہ وسلم وی اوبر او وخت فدعا بما ان فبعه بوله ولم يغسله. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم حدیث د صحیح مسلم کې دا راځي، نبی علیہ السلام اوبر او وخت له صرف په غزی باندې داسې ورچانکا وکړلې او د غزی ونه انزلو. دغه رنگ بل حدیث کې راځي د ام قیس بنت محصن رضی اللہ عنہا روایت دی، دی خپل بچی راوسته نبی علیہ السلام ته. ام قیس بنت محصن چې دوی انها اتت بابن لها صغیر لم یاکل الطعام، رسول الله صلی الله علیه وسلم ته خپل دسی وړوکه ماشوم راوسته چې لا پی د مور اسکل او خوراک لا نو شروع کړي، د مور د پیو نه غیر بل طعام نه خوړلو دا ماشوم راوست. رسول الله صلی الله علیه وسلم فاجلسه رسول الله صلی الله علیه وسلم فی حجره، یا فی حجره، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم خپل غیب مبارک کی دا معشوم کینا ولو. فبال علی ثوبه، دی معشوم پا نبی علیہ السلام باندی وارو بولو کرل. فدعا بما ان فنضحه ولم یغسله، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم یلو برا وڑی او صرف چانکاوی پی وکرلو او آغا زید خپل کپڑو آغی وننزلو. ذکر حدیث کے رازیداد بخاری روایت دے دا ورستو چکم دویم حدیث در تما بیان کده ام قیس رضی اللہ تعالی عنہ، دا روایت امام بخاری را وڑیل. او سنانو کی او نورو احادیث و کتابون کی دار ازی چه رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی چه یرشو من بول الغلام و یخسلو من بول الجاریہ، که وڑو کے ما شم چه دا مور پیس کی صرف دا مور پیس کی، مطلب دے دا دے فیڈر بنا خوری، سیریلیک وغیرہ بنا استعمالی، طعام بلا نہیں شروع کرے، صرف د مور پی بس کی الگ دا الگ پبارک دا حکم. اب دغه وخت کې د چا په کپړو باندې واړه بول وکړه نو صرف چنکاوی کی باغزه انزل او نچوڑول نشته دي، اسانی ده شریعت. او کچر ته جینې وړي ماشومی په دغه حالت کې بول وکړه دا به انزل کیږي. د دې علما به درې سلور وجه وي، چا دا وجه ویلې دا چې د دې وجه وي دا ماشوم الگ چي دي، د دې بول چې دی دا رقیق دی، نرم دی او نری دی، او د جینۍ هغه چې کوم دی هغه غلیظ دی، سخت دی، کپڑا کې بدبوی پیدا کوي. او بل وجه دار چې دا غي بدبوی تیز دی د ماشومې د جینۍ هغه په نسبت دالک د دوی موجه ده، ځکه هغه انزلې کیږي او دالک هغه نه انزلې کیږي. بل وجه چا د تیسیر ویلې ده چې دی کې اصل کې مقصد تیسیر دی، اسانی د شریعت، ځکه رسول الله صلی الله علیه وسلم دا مسئلہ صحابو ته دید پاره بیان کړه امت ته چې حرج کې امت واقع نشي. ډیر داسې مسائل دي چې باغی کې نبی کریم صلی الله علیه وسلم امت ته بیان کړی دید پاره چې دی امت نه حرجونه لري شي، تنگسیات لري شي. نو بعض علما دې وجه دا وای چې دا الکان چې دا په غی کې ډیره خسته کیږي په نسبت د جینکو، او دې سره ډیره مینه کیږي په نسبت د جینکو، او دا کور والا ورته ډیر خوشحاله. خو زه دا وایم چې دا ماشومان جینکیم د الله رب العالمین بندگانی، دې سره مینه پکار ده، محبت پکار ده، بلکې چې وګوري دې جینکو دا شفقت د مور پلار سره محبت او خدمت دار دې زامنو نه زیات دي، ډیر ترس یو ډیر خدمت یې بکی او ډیر تابیداری او ډیر ورته خوشحالي کی مور پلار ته. خدا سې د معاشرې او مزاج دې د انسانانو عادت دې چې هر څومره ځان ته ښه سړی وي خو دا د زوی نوم پرې ښه لګي او دا چورته لور دې پیدا شو داسې څه نا څه لږ غوندي طبیعت خټکیږي دې سره. حالانکه دا څومره پیغمبران چې پیدا شوي دا د چا بچي و؟ دا د زنانو بچي و، دا د زنانو نه پیدا دي. وایي د زنانو دپاره دا غټ فضیلت دی چې دا د پیغمبرانو میندې تیرې شوي دي، پیغمبران ابتی پیدا شوي دي، د الله پیغمبران د زنانو نه پیدا دي. او بعضې کورونو کې دا زنانه ای او د یو زنانه به د هغې خواښې به چې د انګورې چېرته لور وشي دا به داسې په قاري او دا پوزه به تر وکړي او دا ګډې وړې خبرې به کوي، کله کله دمکې نه ورکوي انګور له، دا جهالت دی، ځکه دا د هغې خوښه خو نه ده، دا خو د الله رب العالمین خوښه ده. یهب لمن یشاء اناثا، الله چاله لوڼه ورکوي، و یهب لمن یشاء الذکور، چاله الله رب العالمین زامن ورکوي صرف لوڼه نه. او دغه رنګه الله رب العالمین فرمایي چې الله رب العالمین چاله دواړه ورکی، او یو زوجهم ذکرانا و اناثا، دواړه ول ورکی د چا لونه وی او زامن وی. او الله رب العالمین فرمای و یجعل من یشاء عقیما، او د الله چې خوخه شي سوک شندو ګرځي بي خور ل یو بچیم نه ورکه، او چې د چا دا اولاد نکیږي دا با
امتحان دے دا اللہ را طرف نہ اللہ تو صبر کی دعا گانے بد اللہ نہ غوڑی قرآن کریم کے اگر دعا گانے شتا او غیر شرعی کارون بان کے بعض خلق پا بابا گانو باندھی گرزی بچی نے کی بابا گانو باندھی گرزی او زیارتونو باندھی گرزی او دا قبرونو کانی پزان پورے راکا گی جاروگانی پزان پورے راکا گی دا زنانا او دا رنگا التا غزان گوگانو تا کانی ور غرزی او سو کے جنڈول غوٹی ور کئی پیو لاس مولوی غوٹا ور کئی نو چا سونا غوٹی دی ور کنی دمر بدی بچی کی گی دا طول دا شرک کارونا دی صفا شرک دے دا او دا لاسا کیا اس خود سے ڈراما باس پیدا شوی دی ابل از ما تا چاہیو کلپ راو لے گلو چاگوی ما خوب لی دلے دے تب وی دبا دتا دا جبریل علیہ السلام پا دی خوب کی راغلے ہو الک استا خوب لسا اعتبار دے یو دا پیغمبر خوب بھی چاگو وحی وی زما استا خوب وحی ندا زما استا پا خوب باندی ندین کمی گی او نپی ہاں نپی سے دین پورا دے آلی او ما اکمل تو لکم دینکم اللہ ما دین کامل کردے دے ما وی خوب بولی دا بیا دا داوی کئی چما خوب کی نبی علیہ السلام ولید کلو پلانے بزرگ میں ولید اگر اتر چتا پسے باندھی پلانے ذکر لی کا او چا چالے ورکے سڑے خوری یا زنانے خوری نہ بس غیب بچی کیگی دا ٹول د جہالت کارونه دی دین زان و سات ایدار دی زمانی دجالان دی دا گمراہین پدی امت کی خوری دی دا امت قسم دے قران تک نہ ناست دا قران نی عقیدہ ز دا نکڑلا د خپل خوب نبی صلی اللہ علیہ وسلم دا حدیث نی عقیدہ ز دا نکڑلا پا ار خبر دوی دو ککی گی سڑے اور تے حیران چھ پکار دے چھ مومن خود دین پ باب کی دمرو خیاری چھ پدی ڈرامو بانی دے چاڑو دو کنش دا سو ڈرامی دی جدا شروع دی خلق دے کاروبار یو ذریعہ جوڑا کڑے دا او دا مصیبت راوت دا نیٹ پدی باندے بس ار فتنہ خوری گی دے زان دے شہرت دے پار دیر کم خلق دی چھ دا سیز دے صحیح دین دے پار استعمالی او پدی باندی دے صحیح دین خدمت کئی اکثر خلق پدی باندی بی دینی خورئی شرکیات پہ خورئی بے حیائینی پہ خورئی گمراہینی پہ خورئی بدعات پہ خورئی رسمون رواجونا د دروغ خوبونا او بے سند روایات او دغ رنگ د دروغ حکایتونا دا پہ خورئی لگے د امت ایمان تباہ کڑو د امت عقائد تباہ کڑ د امت نظریات تباہ کڑ د امت اخلاق تباہ کڑ د امت د کورونو نظام تباہ کڑلو د امت د عزتونو جنازہ زی وخت کلا دا خډیر د فتنو سبب دی دغه نه د چې بسار سړی په ګیره لاس راکاږي او ته په دې نت کې وای نه دا به خسرړي لګي عقیدې ته وګوره دا دې سوې لګي اره سګړی وړي وای قران لګ را واخله زکریا علی السلام پیغمبر دی بچی نشته دی چاته زاری کوي الله رب العالمین ته لګي الله رب العالمین نه دعاګانې غواړي قران کریم کې دا دعاګانې زی په زی ذکر دی رب هب لي من لدنك ذرية طيبة إنك سميع الدعاء يا الله مال پاک اولاد راکا عقیدے پاک ی عملی پاک وی اخلاق پاک وی یوازی بچم مغوال چ بس راکا یا الله بچی راکنو چ بس خغت پٹی او خغت سنڈای دسیمو آیا دسیو آیا الله بچی راکا پاک عقیدے والا چ ایمانی خستئی اخلاق خکولی اعمال د سنت مطابق وی زکرت ذریه طیبه زکریا علیہ السلام سو یلا پاک اولاد در نغوان انک سمیع الدعاء یلا تا اوریدن کے او قبلون کے دعا گانو پیغمبران اللہ رب العالمین تا متوجہ شوی من لدا ند پکار چ من دغه د گمراہی کارونو کہ سڑے برت خوب بیان نه پاغي بری من خو ی گدو ک کی گبا ی سڑے بم تا دروغ قصه بیان نه پاغي بم من گدو ک کی نا عقیدہ دا دا قرآن و سنت نا یاد اول غوڑی الغرض مقصد میں دا دے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم وی چھ دا حکم بیان کرے دے چھ دا ما شم چھ لا دا مور پیس کی او دے لا خوراکی بل نہیں کرے او دے وارا بولو کی دا چاپا کپڑا باندے نا دے باندے صرف چنکاو دے وی دا دا شریعت یو تیسیر دے یو اسانتیا دا زمان دا شریعت و هادا من التیسیری فی التطہر من بول الطفل الرضیع الذي لم یأکل علماء لکلی دے حدیث دلان دے اگر ما شم چلا خوراکی ندے کڑے صرف دا مور پی آغس کی نو داغی پا حکم کی وی شریعت منگ سر دا سانے معاملہ کڑے دا دا غرنگ بل حدیث کے رازی اب دیا حدیث کی تو گورا دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حسن الخلق خیستا اخلاق تا اگر غیبان دلیل لے چی نبی علیہ السلام اخلاق دوم رخ کولی دی خلق ورطا ما شمان را اوڑی ما شمان پا خپل غیب کی کینا ولی دی دو برکت دعائی و تا کردی دا او دغا رنگا آغی تے اگا تحنیق کردی دی کجوری ورل پا خلق ور کردی دا دی دا پارا چی دا ما شم اول دا طعام اگا تیر کی
او بل وی نبی علیہ السلام پدی کی دا مشران متوجہ کول دی تجبر قلوب قلوب الكبار ویلے کی دا مشران مشران خلق د دې زړونو کې دا خبره اچول چې د خپل بچو باندې شفقت کوي، د خپل بچو سره د رحم معامله کوي. نبی کریم صلی الله علیه وسلم له یو سړی راغی، دا بعض خلک د خوینه سخت او د عربو کې بعض خلک ډیر سخت، نو یو سردار دی یو قبیلې د خوینه ډیر سخت او هغه د الله نبی ته وایي، رسول الله صلی الله علیه وسلم به ماشومان ښکلول نو سې خواته راغی ښکل کړو، نو وایي دا ته یتقبلون صبیانکم، سړی داسې تعجب وګڼلو، اے دا اللہ نبی ماشومان تاسو خپل وای اغه تلاو کنه ماشومان خلق کولی کنه بچی دین وسی دی امر خپل محبت بوسره و ان لی عشرۃ من الولد زما خو لس بچی دی یوم مصبر نه خپل کړه دا بھائی سړی دومره پسړه سخت طبیعت یې دومره سخت. نبی کریم صلی الله علیه وسلم تو فرمای استاد زړه الله رحم وکړي زکه به کنه شمه چول زړه کې رحم نشته د الله باندې دومره سخت زړه دی چې ستا لس بچی شوی دی او تاسو پور یوم لا نه خپل کړه. رسول الله صلى الله عليه وسلم با دما شمان سر شفقت معاملك ولا اسماء بنت ابي بكر ده رسول الله صلى الله عليه وسلم خيني ده ابو بكر صديق رضي الله عنه لور ده زبير رضي الله تعالى عنها زبير رضي الله عنه ده بكور ولا ده اسماء رضي الله تعالى عنها فرمي خبل قيسكي ويز كلاچي ما ده مكينه هجرت كو نظم حمل باغ وكده حامله ما شومي بخيطه بان نو په دې وخت کې وای چې کله زراغم دې مکینه مې هجرت وکړل او مدینه ته راغم، نو چې کله راغم په قباء علاقه کې مونږ دیرو شو، په دې قباء علاقه کې مونږ دیرو او دغلته اول مسجد د مسجد قباء نبی علیه السلام په مدینه کې جوړ کړو. په دې کې وای زما الله رب العالمین مال اولنې په ټولو مهاجرینو کې اول ماشوم زما په کور کې پیدا شه، دا مې فضیلت. عبد الله ابن زبیر، عبد الله ابن زبیر ده رسول الله صلی الله علیه وسلم ترور زید ده زبیر رضی الله عنه، ده زبیر بچی اول پیدا شد اسما پاغي واده ود نبی علیہ السلام په ترور زی باندې واده ود مور ده طرف ده ترور زوی کیدا، نو ددی زبیر رضی الله عنه ده اسما رضی الله تعالی عنها بچی و شو عبد الله، نو اسما رضی الله تعالی عنها فرمای ثم اتیت به رسول الله صلی الله علیه وسلم، ما دا خپل بچی را واخست دا ماشوم او دا الله خوږ رسول صلی الله علیه وسلم ته میرا وړلو، فوضعته فی حجره، د نبی علیہ السلام په غیق مبارک کې مکی خود رسول الله صلی الله علیه وسلم ویل کجوری را وړی، ثم دعا بتمره فمضغها ثم تفل فی فيه، نبی علیہ السلام کجوره وجولا دا ماشوم په دی خله کې نبی کریم صلی الله علیه وسلم لګی معمولی لاړه ورواچولې او بیا رسول الله صلی الله علیه وسلم ورلاغه کجوره ورکړه، لا د دې لپاره چې دا ماشوم تحنیک وکړي، د ته تحنیک ویلې کېږي، د ماشوم په دې خوله کې او په دې تالو پورې د کجوره یا خوک شې نخلول. علماوی که چرته کجوره نه و نو بیا شهد یا گبین چې وته وای عسل، دا به استعمال کړه ماشوم د پاره، یا ار هغه خوک سیز چې پخښوي نه په اور باندې، چې په اور نه پخښوي داس یو سیز ماشوم لور کاو، دغه فواید دی ډیر زیات. رسول الله صلی الله علیه وسلم ورلو دا تحنیک وکړلو، وی فکان اول شیء دخل جوفه ریق رسول الله صلی الله علیه وسلم ثم حنکه رسول الله صلی الله علیه وسلم، وی اول زما د ماشوم خېټه ته چکم طعام وی داخل شو، اسما رضی الله عنها خوشالي کوي، د خوشالي پته ور دا خبره کوي، زما د ماشوم خېټه ته اول د نبی علیہ السلام لاړی مبارکی داخل شو، او بیا هغه کجوره چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم په خپل خله مبارکه کې جوولې و، هغه کجوره زما د بچی خېټه ته اول داخل شو، ثم دعا له فبرك علی، بل روایت کې راځي ثم دعا له بالبرکه، بیا یې زما ماشوم ته د برکت دعا وکړه چې الله رب العالمین دې در له بدی بچی کې برکت واچي. وکانا اول مولود ولد فی الاسلام، دا اول ماشومو چې په مدینه کې د مسلمانانو او د مهاجرینو په کور کې اول بچی دا پیدا شو، او خلک ورته ډیر خوشاله، خلک ورته ولی خوشاله، یو پروپاګاندا شوی و ډنډورا، دا هغه ډنډوري او دا هغه پروپاګاندي خلاف کار وشو، هغه ډنډورا او پروپاګاندا دروغ شول، نو ځکه خلک خوشاله شو. بیا ودا مسلمانان ففرحوا به فرحا شديدا، مسلمانان ډیر خوشاله شو، ولی لانهم قیل لهم، مسلمانانو ته چا ویلو
او دا یاد وساتئ په دې خبر و تاسو خلق یې ری خو یری گئی بنا ډیر خلق وهمیان شي چې عقیده دې کله ګړبېدلې وه که نه بیا به په عرضه کې خویېږي او چې عقیده دې مضبوطه وه بیا به دې په هیڅ پروا نه دې مسلمانانو کې دا پراپیګنډه خورا وه خلکو ورته ویلي وو چې مدینې ته خورا غي خو دلته هغه یهودیان اوسیږي هغه پیران پاخه پاخه او مولیان چې په خلکو کوډې کوي په خلکو جادو کوي جادو به کوو هغوی په نبی علیه السلام یې هم کړی نو ستاسو به بچی نه پیدا کیږي داسې جادوی در باندې کړی چې سب هم نه پیدا کیږي چرته تاسو په دې خبر باندې ونه یری چې جادوی در باندې کړی دا چل به وشي دا په دې خبرو دوکه نه شي نو چې دا خبره څوک چاته وکړي بس بیا لګیاي غیر شرعي کارونه کې شرکونه هم کوي ګمراهۍ نه کوي وختي راته ما خبره وکړه مسلمانانو ته دا ویلي چې تاسو خو دلته راغئ خو ان الیهود قد سحرتکم فلا یولد لکم یهودیانو په تاسو جادو کړی سحر ستاسو به بچی نه کیږي اسماء رضی الله عنها فرمایي اول زما بچی وشه ټول مسلمانان خوشحاله شو چې داسې پراپیګنډي دي دروغ دي دا خلک لګیا دي ډرامې کوي د دې غلطو عقیدو والاو په دې پزور خبرو باندې او په دې بغتو باندې به یقین نه ساتي په دې باندې به عقیده نه ساتي خپل عقیده دې مضبوطه کا توحید عقیده هغه اختیار کا یاد وساته ګوره که توحید د سره نه و اسم در سره نشته دی هر څه دې لاړ منظونه دم تبا حجونه دم تبا عمرې دم تبا تاجد دم لاړ تلاوتونه دم لاړ صدقې دم لاړې روجې دم لاړې ذکرونه دم لاړ هر څه دې ختم کړ شرک داسې خطرناکه بیماری ده شرک داسې خطرناکه ګناه ده چې کله دا راغ بس چې هر څومره اعمال دې کړي برباد قرآن کې الله خپل نبی ته وایي شرک باندې چې الله رب العالمین کله رد کوي نو په قرآن کې د الله رب العالمین د بیان د انداز داسې عجیبه شي چې بیا الله خپل نبی ته وایي فرضي تور باندې کوي نبی خو شرک نه کوي خدا ما او تا ته الله رب العالمین تنبیه را کوي الله خپل نبی ته وایي یاد وساته زما پیغمبره هر نبی ته مې دا ویل دي او تا تم دا ویم لئن اشرکت ليحبطن عملك که شرک دی او که اعمال دل بربادوم دا الله پیغمبر ته ویلي او زمونږ ستاسو خوږ نبی صلی الله علیه وسلم ته نو پیغمبر خو شرک نه کوي دمکی چاته ده خبرداري چاته ده تنبیه د چا لپاره ده زما استاد لپاره او اشاره په دې آیت کې دی ته ده چې شرک ته د پیغمبر عمل نه ټینګیږي چې پیغمبر عمل ټول اعلی پیمانه باندې په اخلاص او تقوا باندې بناوي نو زما استاد ورته ټینګیږي چې زما استاد خو توجه نه په عبادت کې دلته په مونږ ولاړ یو ګرځو په کیسه خانه کې په صدر کې او لګي نور نور څه خیالونه راځي نو چې د پیغمبر عمل شرک ته نه شټینګېدلې زما ستا عمل ورته سټینګ شي شرک نه ځان وساتي عقیده مضبوطی کوي توحید عقیده اختیار کوي الله رب العالمین د خیر او د شر مالک وګڼي زما محترم ورونو د یاد ساتي مسلمانان په دې پراپیګنډه کې ډورا نه او نه چرته په پیرانو پسې ګرځېدلې چې الله څنګه چل کیږي دا جادو شوی دا به څنګه چل کیږي زمون خلق په کورونو کې بیل مازه موجودی دا غي د لاسه کور کې بي برکتي په مال کې بي برکتي به بیا به ګرځي په پیرانو پسې واغې خو کاروبار دی دا چې او یار ډېر خطرناک جادو دی دا ډېر خطرناک دی دا رس په لاسان خرچه به ډېر غواړي نو هغه مو چې وسراش چې سوالي دل بدر کم په قرض به راوالم خو دې مصیبت نه مخلاص ها ازمږ یو ملګری ویل یو ملګری دا کور والا او اعصابي تکلیف یو او چې کله به دې بازي کوټګر مټګر ولا بوتللا یو بورتل چې بده باندې زر پیریان ناشتی دي او وینډوان دي ډیر خطرناک ظالمان دي وای او بل بورتل 2000 دي په هغه یې حیران کړو زما دا وړکه کور 2000 وینډوان او هغه پیریان چې سړی تخکاری نه ودی چې دشمن دي کور تر نه وته وای مال راغې مال ته چې الله بندا او چې څنګه ولا کور کور ولا سې دوه خبرې وکړلې وای چې ما ته پته څنګه ولا کې مال ته چې الله بندا ډاکټر ته رسوا دغه ولا واخل نمبر د د نفسیاتی یا د دماغو ډاکټر نمبر راوخره ما ته وی چې تا جی به خبره کې ما ته چې تلار خوشا کنه یار دومره وګرځې دي خو زه دا کار مو کزما دا مشوره مو مانه وای څنګه دل تراغه په خبر ته ډاکټر ولس س شارټ به ور کړو یا س ټیسټ کړو د وی ور کړو هغه سره ټیک ټاک د خزي پستر کو باندې بالکل رڼا شو وای ټلیفون یې راته وکړو دا دواګا نه دا شکریا دا کول زمون خلک چرته مسله به بل ځای کې او دی بل گیای بس پیریان دی او دا چې کوم دی جادو دی او دا تحقیق بل علاماتي کاغه علامات خو ټیک د به اذکار وي مسنون دعاګانی وای پاغي الله رب العالمین ستا ټینشن ختم کی
او چې کله دانی سي ځان مو وهمې کوو په دې باندې چې ځان دې وهمې کړی دی په کور کې چې یو بیل مازه و زه دا خبره ډېره کوم یو بیل مازه هیچ چاته ضرورت نشته چې په تا باندې تعویز او جادو وکړي او نه څوک دومره وزګار دی دا یو بیل مازه د کور د تباهۍ او د سپیروالي دپاره پوره دی دا غټ ټینشن دی په کور کې پروت دی دا ټینشن دی کنه لوی ټینشن هم دا دی دا بیل مازه په دې کور کې وزي نه وزي او پراټې هم خوري او خود مزه د چېونه لګېده شوړارې خېږي او چیمس کې او خلک له پراټې هم تیاروي جامع مولای سری کوي او خو غوړ پړ روزي عجیبه ده او د الله عبادت نشته الله ته سجده نه لګې د کور والا ته یو ورځ خفګانو نه کړلو ځان ته خفه نه کړو چې لکه د الله بنده د رب رزق خوري او مونږ د خدمت کوو ته د خپل رب عبادت هم نه کې د الله بندګي هم نه کې بچي د مسلمانۍ کلمه دی ویلې ده او په کلمه باندې عمل نه کې مونږ نه کې الغرض مقصد می داده وی دا اول بچو چې په مدینه کې پیدا شو عبد الله ابن زبیر رضی الله عنه دا دومره ناشنا برکتی انسانو وروستو زمانه کې د به په مکه کې خلافت هم قائم کړو عبد الله ابن زبیر رضی الله تعالی عنهما او دومره ناشنا عبادتونه به کول او د ډیر فضایل یې غترب تنظیم چې کله حجاج په مکه باندې حمله کړی و او پاغه وخت کې باغه داغه زمانه چې کوم ټینکونه دغه نه تاو کړیو دا مکه او د حرم نه منجنیق چې وته وي او پاغي باندې به لوی لوی کمرې راشتلې دی حرم باندې به گزارونه کېده خلکو به منډې والی دي کوسو کې او دی لارو عبد الله ابن زبیر په دغه وخت کې دا بچی چې دا نبی علیہ السلام ورته تحنیک کړو او دا لاړې ولا په خله کې چولې د نبی کریم صلی الله علیه وسلم لاړې مبارک دی به په دغه زمانه کې بدرزا خطه او دی په سجده باندې وګدي سجده باندې کولې عبادت یې ډیرو او دی به دومره په وګدي سجده باندې پروت شو خو شه بدرزا خطه له دا به سر سجده نه به سر نه راپورته کو عجیب انسان ډیر ناشنا انسان دا څنګه حدیث کې راځي انس رضی الله تعالی عنه فرمایي اغه قصه ذکر کوي وګړه قصه تاسو اوریدلې د ام سلیم رضی الله عنها او د ابو طلحه رضی الله عنه کور والا چې د ام سلیم دا ابو طلحه رضی الله عنه معشوم نبی علیہ السلام ور سره ډیر محبت هم کو نبی علیہ السلام ورته ابو عمر ویلو یا ابا عمر ما فعل انه غیر ولکه معشوم یو داسي خپل خبرې کوي نو ار انسان ته ګرانی نو دا بدر پلار سره مسجد ته راتلو نبی علیہ السلام امر کړ ورتلو نشکل به ولی د نبی علیہ السلام ته یا با عمر ما فعل انه غیر دی بلبل ساتلی وته به مړه شو هغه ستا بلبل سه شو لا او جیو هغه مړه شوی دی دا ما شو وفات دا ابو طلحه رضی الله عنه دا زوی بیمار دی په سخت تکلیف کې دی ابو طلحه رضی الله عنه کور نه بار وته او مسلم رضی الله عنه دا واقع چې سړی ګوري یا اوري حیرانی کې دی څه کوم صبر دی د دې زنانا او ساجيبه وفاداری د خپل خاوند سره ماشوم وفات شو پلاری بهر دی مور یې راولې کې د ام سلیم رضی الله تعالی عنها ماشوم یو سیټ تک پکور یو پټې کوو تر ابو طلحه رضی الله عنه راغې وای ماشوم څنګه دی وای خپ آرام دی خپ آرام مطلب د دې سو بس وفات شوه دی پلار خو پوینش ابو طلحه رضی الله عنه ته پته ونه لګي خپ آرام دی بس په قلارش طعام مر ترا واچولو خپل خاون ته مسلم رضی الله عنه بیا ورته غینه بعد ځان جوړ کړلو حالانکه دسی وخت کې د زنانه وصله ختميږي سړی وصله کې او زنانه چې دی وصله ختميږي او بچي وفات شي او دی وخت کې دا وس نه غواړي چې زما د خاون پریشان شي طعام ونه خوري یا د شپې د خوبي خراب شي سار لبرته وې په قلار کړه عجیب خبره نه نشه خبره تر دې پورې چې هغه خپل حاجت هم پوره کړو تل حرز ویلانو نو چې سهار هغه غسل وکاو مسجد ته وته منځله نو ورته وی ابو طلحه بچي ګور وفات شوه دی ښا نبی علی السلام ملګر ته مسجد کې وای چې جنازي پروګرام هغه ورته غوسه شو چې عجیب خبره ده کله وفات شوه بیګه وفات شوه وې ته ماته ولې نه ویلې تر دې پورې چې تاسو ګنده کړم او ککړ دې کړم مطلب دا ما ته نزدیکت وکړلو او جنوب دې کړم او بیا مې غسل وکړ وسره د حلوي هغه ول ما ستا آرام او ستا طعام نه خرابو لاسي ما شوم وفات شو راځون دې کېد نو همال چې ته آرام خوب وکې د شپې دا خوب خراب نشي او طعام وخوري ناشنا کا وش اغلاړو چې مونږ یو ک نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته قصه وکړه الله نبی زما کور ولا بیګار سي ناشنا کار وکړه هغه بچې مې بیمارو چې ما سره ولته مسجد ته راتلو تاسو مو سره ډیره مینه کوله هغه بچې مې وفات شو کور ولا مې سره دا کار وکړه رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته فرمایل الله رب العالمین دې ستاسو دی بیگانه شپه کې برکت واچي د برکت دعا او توکل
نبی علیہ السلام د دې زنانه دی همت او دغه ته حیران شه. ماشوم د دین امباد چې کله دا ماشوم دفن کړی شه وې د دې په بدل کې الله رب العالمین د نبی علیہ السلام دعا قبول شو برکت کړ. دی مور پلار لا یعنی دی خزی خاوند وانه لا څنګه اولاد ورکد نبی علیہ السلام ته دعا د وجه نه بچی ولا زامن ورکړو ټول د قران عالمان. الله اکبر ټول د قران عالمان. امام قسطلانی رحمۃ اللہ علیہ په شرح د بخاری کې دا ټول نمونه ذکر کړی. امه خو روز کې موږ درس بخاری کې هغه نمونه ټول ذکر هم کړه. دا سین آشنا دعا ورته د الله نبی وکړلا چې ستا کور والا دومره صبر الله تکړه او ستا سره دومره وفاداری وکړه. نو دی وی انس رضی الله عنه و چې کله ولنې ماشوم بیا پیدا شو عبد الله وی ماته ابو طلحه رضی الله عنه وی ورشه دا ماشوم نبی علیہ السلام لبوز ماشوم میرا وس اید الله نبی دا ابو طلحه په کور کې بچی پیدا شوه دی وی رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایل سشه وسره شته دی ماشوم سره سره وړي وایو چې کجوري مرا وړي ورا کړه کجوري وجو ول نبی کریم صلی الله علیه وسلم او دی ماشوم ته وی تحنیک وکړلو کجوري ور لور کړلا او رسول الله صلی الله علیه وسلم بچ نور کم ماشومان سره کم کار کوي د سره مودا د قران عالم الله رب العالمین جوړ او دین آباد یا تنور رونه شوی دی واغه ټول د قران عالمان دا د رسول الله صلی الله علیه وسلم اغه دعا وا او بل دی خلکو کی مشهور ده کنه و د صبر میو خوګی دی مور د سینه نشه صبر وک چې الله رب العالمین ورته رسول الله سیمه و ورکړه عجيبه ثمره وته الله رب العالمین ورکړه دغه رنګه د دې تخنیک چې کوم فواید علما ذکر کړی دي عجيبه خبره ده دا زړه خبره ډیره کوم اوس دا خلکو د ساينس دور دی او د ټیکنالوژي دور دی او د جديد ایجادات دور دی څومره چې جديد ایجادات کیږي دومره سره ټینشن او پریشانی سیوا شوی ده. ایواز دا یو موبایل چې څومره ټینشن سیوا کړی دی او ډیپریشن بیماری نه څومره عام شي دا مخکې سره چا پیجندل نه خناشنا خبر ادا دا ساينس او ميديكل چې کومه ترقی کوي نو پاغه پوری په هغه ځای کې چې دی او انکشاف کوي نو دا غین مخ کې سور لس پینځل لس وکاله مخ کې خبره زمونږ نبی صلی الله علیه وسلم کړی دوی پینن څه کوي دوی پینن تحقیقونه کوي دوی پینن لګي دي ریسرچ کوي او زه درس حدیث کې اکثر شاګردانو ته داویم ان دی حدیث ته وګورئ دا عمل نبی علیہ السلام ذکر کړی دی د دې فائدہ وګورئ نن لګیا دی ساينس دانان او انګریزان لګیا دی په دې خبرو کې ریسرچ کوي نن په دوی لګیا دی ځان ستړی کوي که دوی مسلمانان وي او دا دین اسلام یې زده وي نو دا دومره غټې لیبارټری دی ټیسټون ته بیا جاته نه وي خو بس یقین دی په دې باندې او خمزیدار د الله نبی صلی الله علیه وسلم مخکې اصول متعین کړی دی دا اوس چې داخله کوي اما خو راځګند تر ډاکټران راغلي موږ سره بیا بار نه شو چیرې ماشومان پیدا شي نو دوی ته لس قسمه بيماریاں لګي مرګري را سره ناس ته برا تاسو موي نو موږ ته دا خبره کول چې موږ د دې اوس علاج را دغه کړی دی او دا دی واغ دی نو واقعیت څه ده ماشومان چې بيماران چې تاسو ته پته ده چې پیدا شي بل بيماریاں سره لګي دي ډېر زیات ځکه دی وخت کې د جسم کمزورې دي د مدافعت قوت بدن کې نشته نو کوم معمولی غوندې هوا هم بدل کیږي دا خامخا خرابې ده ماشوم خو ناشنا خبره ده کوم ماشوم ته چې دا تخنیک وشي په دې حدیث دی عمل وکړو کجوره دی ول اول ور کړه د مور د پيون مخ کې الله رب العالمین دا غټ غټ بيمارین نه بچ کړي د دې حدیث د برکت د وجینا او د نبی کریم صلی الله علیه وسلم په دې سنتو باندې د عمل د وجینا دا کی وجه دا ده ما شوم چې کله وی پیدا کی ته د وزن په مقابل کې چې څومره د وزنی د دې وزن په مقابل کې چې د په بدن کې د وینې د شوګر څومره لیول په کار دی هغه لیول د نه برابر کمی دا لیول په سبا نه برابر دی دا په دې کجوره برابر دی د شوګر لیول دا په دې برابر دی دا څنګه د ته د ګلوکوز ضرورت دی د بدن د طاقت د پاره دا په بل ایسس کې دومره زیات نشته څومره زیات چې په کجوره کې دی په شاتو کې مخډیر دی شاتو کې دا ډیر زیات دی نبی کریم صلی الله علیه وسلم زکه دا علاج تجویز کړی دی وټامینز پکې دي معدنیات پکې دي په دې کې او ډیر فواید دي په دې کجوره باندې خو علماو ډیر غذایی اجزا او د دې هغه فواید لیکلې دي علماو دا کجوره دوه خاصیتونه دي غټ غټ دا غذا ده غذا
یعنی خوراک د ډوډۍ په تور مستعمالي کې روټۍ تا ته ملاونه شو بس کجوره وخوره صحابه به کجوره خوړلې کنه تو عامنه روټۍ هغه کوړه دومره ډېر چرته او دا ام میوه ده په میوو کې هم راځي او په غذا کې هم راځي دواړه کمالات دي په دې کې ډېر ناشنا فواید دي د دې او دغه رنګه د ماشوم سره چې کومې بیمارۍ نه لګېدلې علماو د هغې تذکره کړې ده او دا ډاکټران هم ذکر کوي هغه ټولې بیمارۍ نه په دې باندې کنټرولېږي دا لبلبه چې کله کار پرېږدي او دی انسان باندې دا شو د شوګر بیماری نن سبا ډېره عامه شوې ده د دې کنټرول په دقې باندې کېږي چې ابتدا نه د ده د شوګر لیول صحیح را روان شو د پیدایش نه او د کجوره وخوړله وروسته به الله رب العالمین دی د شوګر د مسایلو نه بچ ساتي دم به غټه فائدہ لبلبی له فائدہ ورکی کم ماشوم چې هغه ته په اوله کې د کجوره ورکړل شي او دغه رنګ تسهیل الهضم د سره هاضمه برابرېږي د سره د اوري مضبوطیږي او د سره وې د معده کې دومره طاقت راشي چې رستو د مور کم پیس کې د هغه د قبولیت او د هغه د جذب کولو هغه صلاحیت په دې معده کې پیدا شي د ماشوم او دغه رنګ غټ غټ نوري بیماریانه هغه علماو ذکر کړی او ډاکټرانو ذکر کړی چې داغه د لاسه ماشوم د دینه بچکیږي لکه په هغه بیماریانو کې یو بیماری وینن سبب دنیا کې ډاکټرانو دا وایي چې د دوه وجو نه ماشومان ډیر زیات مري په ټوله دنیا کې چې دا ماشومان مرګونه کوي خلک وایي کنه وایي نو مولود بچون کې اموات کی شرح بڑھ رہی ہے دا اکثر دا صحت ماہرین دا خبره کوي چې د مرګونو شرح ډیره پسې واکې دوه داغه وجه دا ده چې یو دا تخنیک نه کیږي دا کجور نه ورکول کیږي بل ماډرن مین دی راغی ماډرن زمونږ د زمانی ماډرن مین دی بچول پې نه ورکې دا مرزن سبا عام شوی کنه دی عام شوی تقریبا دوه کال مخکې ته ورکشاپ نارت ویسټ کې دا ډاکټران ټول لاغونډونه پای کې دی پی سی هوټل کې پروګرام د ډاکټرانو زاغی لاله یو ملګری ډاکټر صاحب دعوت راکړل نو پای کې دا چلډرن چې کوم سپیشلیست دی او ډیر ماهر دی زموږ په دې صبح کې ډاکټر امین جان صاحب هغه به ماته دعوت راکړي زموږ نارت ویسټ کې پروګرام دی او په دې والی سره خبره کو چې نن سبا دا مصیبت عام شوی چې دا مین دی بچول پي نه ورکي نو لہذا دې کې چې کوم طبي لحاظ سره فائدې دی خو موږ ذکر کوو د میندو ته او د خلکو ته دغې فائدې بیانو خو چې کم شرعي لحاظ سره د دې فوائد دی دا موږ ته نه دی یاد لہذا وي تاسو راشئ او چې کوم د قران او سنت پر رڼا کې د میندو کومه ذمہ داری ده او پی ورکول دي باندې تاسو خبر او هلته په ډېر غټ تعداد کې ډاکټران هم راځي مو په هغه کې د اقوام متحده طرف نه چې کوم د دی ورلد هیلث ارګنایزیشن یو نمائنده ډاکټر او هغه راغلی و نه هلته ما د قران غیتونه او حدیث پیش کړه او د علما او اقوال او د ماشوم چې کوم حق دی او د ماشوم کوم حقوق دی او د پی ورکولو کوم فواید دی او د قران چې دوه کاله کومه موده ذکر کړي دا به ډیر زیات خوشاله شو ډاکټرانو دا خبره هم ته نه معلومی چې اسلام دومره نه مالته صرف انګلیش کې او خپل میډیکل کې تحقیق کوي هغه نه مخکې تاسو لګی اسلام سټڈی کوي قران او سنت وګوري تاسو ته پته ولګی دا خبره مخکې نه کلیئر شوی دي زمونږ په دین کې زمونږ اللهم ویلی دی او زمونږ نبی صلی الله علیه وسلم هم ویلی دی تاسو به وسر خو غوي لګی آئے اوس به سر خو غوي الغرض مقصد می داده کم چې لوی لوی بیماریان دي او دا غي د لاس د ماشومان مرګونه واقع کیږي دا غټو غټو بیماریان نه د بچاو لوی سبب هغه د تخنیک باندې عمل کول دي ټیم هغه کم دي ما ویل چې باغی باندې لګه خبر وکم ابل موضوع زمنګ نندام وا چې ماشومان له بهترین نمونه کې خو ده او کم نمونه بهتر دي او کم نمونه نه من راغلی په حدیث کې چې دا نمونه به نګ دی بچول او نن سبا هغه کې خو دی کیږي او داسې نمونه کې خو دی کیږي چې معنی غلطه یا په هغه کې مبالغه ډیره زیاته دا موضوع موږ ذکر کوله خو نن پاتې شو ان شاء الله تعالی را روانه جمعه کې به د الله په توفیق باندې په دې باندې خبره کوو سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه
بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد، ولم يكن له كفوا أحد. دی ملګری وی چې بعض خلک جرګې کوي او جرګو باندې پیسې یا ګډانه اخیستل څنګه دي، دا اوږده مسله ده، دا به انشاءالله بل وخت کې ذکر کړو. دا نن سبا چې کوم جرګو کې دا شی کېږي، دا اکثر ظلمونه کېږي، او په هغې کې چې دی غریبانان هغه پکې پذابېږي، او حق و باطل هم پکې اکثر نه ګوري، او بس بې ځای دا خبره اوږدوي چې دی پکې خېټه غوړي. دې شیونو نه ځان ساتل پکار دي. که چېرته قرآن او سنت په رڼا کې د چا صلح کولی شي او د خیر یوه خبره چاته کولی شي وایي که نه، اکثر په دې جرګو کې خیر هم بیانې، ځکه چې هغه کم سړی جرګه کې هم لالچي مخکې نه، لالچ په زړه کې دی، ته بس ناستی بس پیسې به خلکو نوام او ګډان غوښې به خورم او بس دا خیانتونه به زړه کې. یو د تعذیر بالمال مسله ده، تعذیر بالمال بیله مسله ده. به زه په داسې وخت کې ذکر کوم چې لږ ټایم اوس ټایم نشته دی، چې یو سړی دی او هغه جرم کړی او هغه باندې ته یو جرم ږدی، هغه باندې یو تاوان ږدی، او هغه ته د مال مالی یو دغه وله ورکې، تعذیر وله ورکې. هغه به څوک ورکې او د چا کار دی، او هغه په کومو امور او په کومو شرایطو کې هغه جایز دی، هغه جدا مسله ده. اوږده به انشاءالله تعالی بیا په خپله موقع کې چرته ذکر شي، د الله په توفیق باندې. دا بعضې خلک وایي چې جګړه شي او لانجې شي، نو بیا نعوذ بالله اسلامي شعایرو ته وایي کنزلې کوي، او یا ګیرې ته کنزل کوي، نعوذ بالله. دا خبره یاد وساتئ، کم سیز چې دین ته منسوب وي، دا ګیره د چا طریقه ده؟ دا ټولو پیغمبرانو، او بیا زموږ د خوږ نبی محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم طریقه ده. یاد وساتئ، ګیره پسې کنزل کول، پګړۍ پسې کنزل کول، تر دې پورې دا مسواک چې د نبی علیه السلام یو سنت طریقه ده، دا دې ته چې څوک سپک وګوري، دا د علماو اتفاقي مسله ده. انسان د اسلام نه بار کېږي، ولعیاذ بالله. چا سره دې لانجه ده؟ زه اکثر دې ملګرو ته ماته دا ټلیفون نه ډیر کېږي، وایي زما د ملګري سره لانجه او مال که ما داسې وکړ په ما به ښځه طلاق وي. یو دا ښځې معاف کوي یار، چې دا چا سره لانجه راځي بس ښځې ته طلاق ورکوي. لانجه دې سره ده، هلته کور کې په قلار غریب ځان نه خبر نه ده، او ته لګې په هره خبره باندې ښځې له طلاق ورکوي، دا شی مه کوئ. بل دا دین حدیث کې منع راغلی ده چې یو سړی نعوذ بالله په جګړې او د لانجې په وخت کې د اسلام نه ځان بار کړي. خلک وایي کنه، وایي که ما دا کار وکړو یا که ما داسې ونه کړو، نو کله ځان ته هندو وایي، کله ځان ته سیک وایي، کله ځان ته یهودي وایي، کله وایي زه به مسلمان نه یم. دا ټکي وایي کنه وایي؟ نبی علیه السلام فرمایي که چا دا کلمات وویل، دین یې پکې یاد کو خپل دین، نو که چرته په دې خبره کې دروغجن شو نو خو لاړې دین نه خووتو. که یهودي ځانته ویل یهودي شو، که نصراني ویل نصراني شو، که هندوی ویل هندو شو لاړو. خو که چرته دې خپل خبره باندې وم درېدو نو دین روغ پاتې نه شو، خپل د دین کې د داغ پیدا کړلو، خپل دین دې خراب کړلو. مهرباني وکئ، دا خزې معاف کئ، دا دین معاف کئ، دا ګیری معاف کئ، دا شریعت معاف کئ. لانجه دې په یو شي باندې او یادې به کې بل شي، دا شیطانی وسوسې دې دې سيزون نه ځان وساتئ. اذان چې کله شروع شي نو جل جلاله ویل نشتا، بلکې ام هغه ټکی به وایي چې کوم مؤذن وایي، ام هغه څه به وایي چې مؤذن وایي. صرف حي علی الصلاة او حي علی الفلاح په وخت کې بسوي لا حول ولا قوة الا بالله، دا وخت کې بسوي لا حول ولا قوة الا بالله، او نور به هغه کلمات وایي. او بیا د اذان نه بعد چې کومه دعا راغلی دا هغه به وایي. حدیث کې راځي نبی علیه السلام فرمایي زما شفاعت ورله واجب کیږي په دې باندې. دا به انشاءالله بیا ذکر کړو. دا بل سوال ډیر اوږد دی. دا موبایل کې د کپنۍ نه قرضې غوښتل او بیا پیسې کټ کوي، او دا اوږده مسله ده. دا به انشاءالله ته بیا تفصیل به دې کې دی، داسې لنډ وخت کې نه کېږي، یو ټایم اوس هم 5 منټه واوړی ده. دا به انشاءالله تعالی تاسو ته تفصیلي د الله په توفیق باندې ذکر کوم چې آیا دا سود دی او که دا نه دی، او آیا دا تا ته چې کوم څه درکول کېږي دا قرض دی که نه، دا کپنۍ تاله د یو انعام په شکل کې یا تا سره د یو سهولت معامله کوي، داسې شی دی. دې کې تفصیل دی، علماو لیکلی دی، او بعض علماو دا بیان هم کړی په دې باندې. ابا انشاءالله ته به فارغ وخت کې ما صفنه برابر کړو.